عبدالرحمن بابا د خپل محبوب تعریف صدارنګ کوي نرسیږي ستا و حسن و طهورا نرسیږي ستا و حسن و طهورا سب رسی و مرمنې ته مزدورا. عبدالرحمن بابا فرمایي اے زما محبوبه ته چې څومره ښکلې ته هغې مثال نشته لکه څنګه د یوې نوکرې ښایست یو مېرمنې ته نه رسي دغسې ستا حسن سره د جنت هورې هم سیالي نشي کولی ستا تر قده تر قامته نه رسیږي ستا تر قده تر قامته نه رسیږي که نختر که سپاری وي که کجوره. عبدالرحمن بابا فرمایي اے زما محبوبه خدای پاک چې تا ته کومه ونه درکړې ته هغو ته نختر رسی نه سپاری او نه کجوره. مطلب دا چې د محبوب کړه وړه مثالی دي څوک یې سیالي هم نشي کولی. تر قامت پورې د سروا د سرکوزي تر قامت پورې د سروا د سرکوزي تر صورت پورې د شمع د بینورا. عبدالرحمن بابا وایي اے زما محبوبه ستا د ځوانۍ په وړاندې د سروې ونه هم ټیټه ښکاري او د ښکلي مخ سره دې د شمې رڼا هم سیالي نشي کولی او هغه ستا په مخ کې بینورا بې رڼا ښکاري. هر سړی چې دې و حسن ته نظر کړه هر سړی چې دې و حسن ته نظر کړه خاپیرایی په نظر وی نامنظوره. ای زما محبوبه کم یو سړی چې ستا ښکلي مخ ته ګوري نو د هغه په مخ کې بیا ښکلي ښایسته خاپیری هم هیڅ نه وي یعنې ستا د ښکلي مخ نه د چا نظر بل خوا نه ځي. تا چې مې د خپلو شونډو ور په خوله کړه تا چې مې د خپلو شونډو ور په خوله کړه طایفه دې د صوفیانو کړه مخموره. عبدالرحمن بابا فرمایي چې اے محبوبه کله چې تا د خپلو سرو شونډو سراب په صوفیانو وسکل یعنی هغوی دې په ځان مین کړل اوس هغوی هم په خود نه دي ستا په مینه کې په نشه کې ډوب پراته دي. اوس ته وایا چې په سرنګ دې وستایم اوس ته وایا چې په سرنګ دې وستایم زه خو ستا په مینه لاړم له شعوره. اے زما محبوبه ستا په کتلو له خوده وتې یم په ځان نه پوهېږم اوس ته دا فیصله په خپله وکړه چې زه به ستا تعریف او ستاینه څنګه کوم په بې هوشۍ کې څوک په ځان پوهېږي. دا جذبه د عاشقۍ نه ده نور څه دي دا جذبه د عاشقۍ نه ده نور څه دي ګینې کله څوک وتې شي له دستوره. عبدالرحمن بابا فرمایي ما چې خپل نام او ننګ پریښی دی د کلي دود دستور پروا نه ساتم دا ستا لیونۍ مینه ده ګینې د خپلې ټولنې نه له رواجه څوک وتی شي دا ډیر ګران کار دی ولې پایش کې آسان کار دی. اوس به زه د شبخیزیا څه مینت کړم اوس به زه د شبخیزیا څه مینت کړم چې سیره دې کړه په خوب کې را حضوره. اے محبوبه ما ته چې کله تا خپل ښکلې مخ په خوب کې راښکاره کړې نو زه د شپې شوګیرو کولو یعنی د شپې بیدارۍ نه بې پروا کړم او ما هغه رڼاګانې ولیدې چې هغې دپاره عاشقان ډېرې زیاتې هلې ځلې کوي او شوګیری کوي. خوب رویی بې دلبرۍ څه په کار نه ده خوب رویی بې دلبرۍ څه په کار نه ده لکه ونه بې میوې په پاڼو ګوره. عبدالرحمن بابا فرمایي کم محبوب چې ښکلی وي ښایست لري ولې په زړه کې یې مینه نه وي د دلبرۍ نه پوهېږي هغه داسې وي لکه چې ونه تکه شنه په پاڼو ډکه وي ولې میوه پکې نه وي. پر رحمان د ښایستو قدر ډیر دی پر رحمان د ښایستو قدر ډیر دی د طبیب له قدره چاز ده بې رنځوره. او عبدالرحمن بابا وایي پر رحمان د خپلو قدر دومره زیات دی لکه څومره چې یو بیمار د خپل ډاکټر طبیب قدر وي یو طبیب ته د بیمارانو ارزښت د نورو نه ښه معلوم وي او عاشق د حسن په قدر د نورو نه ښه پوهېږي.